کله چې د قیامت ورځ شي نو الله پاک جل شانه به دا تمام مخلوقات را جمع کی، یعنی تمام انسانان د جناب حضرت آدم علیہ السلام مبارک نوالا تر قیامت پورې چې څومره انسانان رضی دا ټول به الله پاک جل شانه را جمع کی، او دکرنګې څومره جنات تی چې دي پیرین دا بم الله پاک جل شانه را جمع کی، او یو عجیب حالت پوی د قیامت پر ورځ. دلته دنیا کې مونږ ګورو کنه چې یو ځای کې یو میله لګېدلې وي یا یو درنه مجمع جوړه شي او یو سړی وویني نو حیرانه پاتې شي لکه چې دا څه حالت ده، څه وجه ده چې دا دومره خلق را جمع دي. او کله چې د قیامت ورځ شي نو الله پاک جل شانه به تمام انسانان هم را جمع کی، تمام پیریان به هم را جمع کی، تمام پرشتے به هم را جمع کی، او دا انسانان به ګورې هلته د آخرت کې پرشتې هم ویني. مونږ خو دلته پرشته نشو لیدلی که نه، او پیرین مو چرته نه دي لیدلی، لیکن د قیامت په ورځ باندې به دا پیریان ګورې تا ته ښکاري، یو ډله به وي، یو جماعت به وي، د پرشتو به ډله وي، او ته به وینې چې دا پرشتې دي، دا پیریان دي، هغوی به وایي دا انسانان دي. دا ټول به الله پاک جل شانه را جمع کړي وي، او بیا به الله پاک جل شانه تپوس کوي د جناتو نه، یا معشر الجن، ای د جناتو ډلې، قد استکثرتم من الانس، په تحقیق سره تاسو ډیر گمراه کړي دي د انسانانو نه. پیریانو کې او جناتو کې شیطان ده که نه؟ شیطان دا په جناتو کې ده. نو دا ای شیطان د انسانان څومره گمراه کړي دي، او پیریان ګوره مالا توی دا شیطان په پیریانو کې او جناتو کې و. بعضې داسې خاص ځایونه دي چې هلته کې پیرین اوسي. زما شیخ او مرشد شهید اسلام حضرت مولانا محمد حسن جان شهید رحمت الله علیه فرمایل وی ما په بیت المقدس شریف کې ما وورې د تیرې کړي دي، هغه لاړو تشریف یې وړی و. نو هلته جناب حضرت سلیمان علیه السلام مبارک د پیریانو دپاره یو خاص ځای جوړ کړی و، ځکه د هغه پې حکومت و که نه، نو هلته یو جیل والا او هلته یې والا ځای جوړ کړی و، هلته به بندېدل. نو حضرت فرمایل و امام زه هلته لاړ یم، وی اووه ورځې مې تېرې کړي دي بیت المقدس شریف کې. نو د انسان د پیریانو دپاره بعضې ګورې خاص مقامات وي، هر ځای کې شته، خو لیکن بعضې مقامات والا خاص دي. علامه صفدر صاحب رحمه الله لیکي سعودي عرب کې یو علاقه ده، هغې ته طائف وایي. طائف هلته کې یو ځای د طائف کې یو علاقه ده، هغې ته وجع یایي، وجع یا وجع. او هلته ډېر زیات جنګلات دي، داسې بوټي دي او داسې غرونه دي، چینی دي هلته کې، او یو علاقه ده چې هغې کې خلق نه دي آباد، ځنګلات دي. نو هلته کې علامه صفدر صاحب رحمه الله لیکي وی پیرین به پاتې کېدل، او هلته هغې لارې سره به چې څوک تېرېدلو نو پیرینو به تنګولو. یو ځل یو صحابي مبارک و، د هغه نوم حرب و، یو ځل پیرین اوچت کړی و او چرته یو لرې مقام ته وړی و، هلته یې به شهید کړی او قبر یې وله جوړ کړی و. نه د هغوی کور والا ورپسې ګرځېدل، نو یو هاتفي آواز وشو. هاتف عربی کې ټلیفون ته وایي که نه، یو بره نه آواز وشو
پیریان آواز کو او خبرې کولې وی قبر حرب بمکان قفر وليس قرب حرب قبر قبر. د پیریانو خاجبه ژبه وکنه. هغه حضرت حرب رضی الله عنه مبارک پسې حضرت حرب رضی الله تعالی عنہ مبارک پسې ګرځیدل د کور والی دی ورته آواز کو وی قبر حرب بمکان قفر وی د حضرت حرب رضی الله تعالی عنہ قبر داسې ځای کې مو جوړ کړی ده بمکان قفر چې هغه یو دشت بیابان ده. ولیس قرب حرب قبر قبر او د حضرت حرب رضی الله تعالی عنہ مبارک سره د قبر سره د چا لنډ قبر نشته. ګورې هغه م یو دشت بیابان ته وړی ده. نو کله کله داسې وشي یو ځل علامه صفدر صاحب رحمه الله لیکي یو سړی و په دغه علاقې باندې تېرېدو د طائف کې چې کم علاقه ده په لرې باندې روان ده. نو یو شاته ورپسې یو سړي داسې لاس واچولو یو کس. نو چې ده شاته وکتل نو نه ښکارېدو پیرې خو څوک نشي لیدی که نه. نو دا ګبراو شو چې بیا روان ده. نو بیا ورته یو لاس یې واچولو او چې ده څنګې شاته وکتل نو بیا څه نشته. نو دا پوه شو چې هلکه دلته کې خو پیریان دي. نو هغه پیریم چې پوه شو چې دا خو ګوره د ما نه وډار شو نو هغه سره چې لکه څه ورسره و نو دوم غنیمت وګڼلو وی لکه ما ته معافي کوه ګوره ما ته څه ونه وایي دې کس ورته وي. نو پیریان کله کله انسانان تنګوي ښه. کله تاسو ګورئ که نه په یو کس باندې به پیریان راشي او دا صحیح خبره ده ښه. خدای پاک جل شانه وله دا قوت ورکړی ده. نو په یو انسان باندې به راشي هغه ته به ډېر تکلیف رسي. کله څه وي کله څه خبرې کوي کله څه خبرې کوي او چې هغه د پیریانو حالت ته نه لاړ شي بیا سمې خبرې کوي. نو لهذا الله پاک جل شانه بو د قیامت پر ورځ د دوی نه تپوس کوي چې تاسو خو ډېر انسانان ګمراه کړي دي